المناخ فرونه في سيادونا مكرمه في مشمانو دي روزني في باخا كدويو يوطولنا عن جمان يهم موسيسا يتونو متواركو جوڑا کرے وست بدي زائي كي بيلا بيل مشمان دي بيلا بيلا ولتونو تخارازي وواز دي روزنا وست بيتر دي چه اغا مشمان تخبلا وكولي چه تخلا دي كارو بارو وسي دينو فغصورت كي دي ترمغ وقت پريدي دي اغا مشمان روزي سي اندشاة فريد نو ميدلا تاسو ووم لیدله په سرانو کښې دوی خبرې درلودلې په بېلابېلو برخو کښې چې دوی فعالیتونه درلودل په دې همدغې ځای څخه زموږ سره بله قدرمنه خور مو سي واقعا زموږ د پاره د ویاړ ځای ده چې دغسې خویندې هم په اوسنیو شرایطو کښې چې په سختو شرایطو کښې یو لرو په حاضره نومېږي تقریبا په پنځه ژبو خبرې کوي او ډېره باسواده نجلۍ ده چې ښه راغلاست ورته انصاف یې پخې مننه تاسو هم په زه په خپله نوبت باندې خپل سلام خپلو وطندارانو ته وړاندې کوم او په دغې نه ډېره مننه د لمر تلویزیون څخه چې زه یې دلته دې قابل ګڼم چې راشم او خپلې خبرې خپل د وطندارانو په غوږونو کښې سر وخته ورسوم په تاسو باندې ویاړو تاسو زموږ خورې او زموږ واقعا چې خوشحاله یم چې تاسو زموږ سره یاستئ کاکه زه سمه ده چې یو معرفي ولرې دوستانو دپاره به ډېر ښه وي زما نوم عجبه دی د یولسم ټولګي زده کوونکی یم او د کونړ ولایت څخه او اوس د افریقو د افریقو یو غړی یم د افریقو په یوګانو کښې ژوند کوم او د هغې نه راغلی یم دلته ښه خبره ده زه به هم په خپل وار ښه راغلاست درته وایم او سهار په خیر مننه افریقو خپله کومه بلې یوه ټولنه یا یو ځای ده چې ماشومان روزل کېږي هغه ماشومان چې بې سرپناه دي یا هم څوک نه لري یا هم په لرې ځایونو کښې امکانات دي دوی دپاره د زده کړو نشته نو راسو کونړ کښې تاسو اوسېږي اصلا کورنۍ مو هلته ده څنګه راغلې بې سره یعنې په ژوند کښې ډېر مشکلات انسان هر مشکلات سره موادي کېږي یا مخامخ کېږي نو په اول کښې زموږ کور په پاکستان کښې وو البته یو کمپونه کښې وو چې هغه کمپون نه یو کمپ د دغه په نوم کچه ګړۍ کښې په کمپون باندې په هغه وخت کښې موږ ماشومانو موږ اوبه خرڅولې سړکونه کښې به کله وو نو په دې وخت کښې اندېشه فرید زما کاکا چېرته بهر وو نو دې په باره کښې اورېدلې چې دلته افریقو په ژغانو د هغو کښې روزنه کېږي نو دې اندېشه فرید سره موږ زما کاکا البته مخامخ شو ملاقات یې وکړو هغه به یې زموږ کورونو ته راغله عکسونه یې واغسته تر څو چې موږ ته په روزګار کښې ځای پیدا شي او د هغې د طریقه زموږ په روزګار ته راغلې کور کښې څوک کورنۍ مو څوک څو غړي مو وو په کورنۍ کښې هلته چا سره اوسېدلی پلار مې هم شته دی مور مې هم شته ما پلار مې چې دی کار نه شي کولی معیوبه دی او بیا خویندې مونږ دي کور کښې مګم هلته اوس مکتبونه شته مګم هغه شرایط نه شته چې جنکۍ مکتب ته راشي ځکه طالبانو خاطره دی هلته دومره زیات دغه نه دی هلته مو تاسو یادونه وکړه چې پاکستان کښې تاسو اوبه خرڅولی کورنۍ دپاره خیاپي بیا اوس څنګه اوس د کورنۍ دپاره څوک کار کوي اوس هېڅوک کار نه کوي ځکه چې موږ دېقاني کوو خپله هلته داسې راویل دی چې مور او پلار دلې مې دېقاني کوي پلار خو م نه شي کولی مور مې ځي اما اوس هغو د دغه طریق نه هغو ځان ته رسک پیدا کوي ډوډۍ کښې ښه راشي اوس دلته څنګه په دې افریقو کښې په دې مرکز کښې بالاخره امکانات څنګه دي دلته خو یوازې یوازې افریقو یو داسې ځای دی چې هغه سهولتونه چې چا ته په کور کښې شاید په کور کښې دومره سهولتونه وي لکه افریقو چې موږ ته مهیا کړی دی لکه د هر طریق نه موږ هېڅ کمبوتي احساس نه کوو دومره خوشحال یو په افریقو کښې چې هر زمینه موږ ته لکه موږ اوس موزشګاه لرو په موزشګاه کښې هر قسم هنر دی هنر رسامي موسیقي کندنکاري هر څه شی دی مدبي کنکور وو په هغې کښې او زه خپله اوس صحي بخش او دغه کښې کار کوم لکه هغه کورسونه موږ ته شته صحي کورسونه بیا دې ته به وروسته راشو اول پیل ته به راشو چې اوله کورنۍ نه راځي داسلې راغله لې خو څو کلنه وي زه تقریبا وړه ومه اوه کلنه اته کلنه ومه چې اوه کلنه ومه چې راغلم خپله م دومره نه یادېږي په روزګار چې وړه ومه بیا د هغې نه موږ په پاکستان کښې اول په روزګارګانې وي پاکستان کښې وو او دوه کاله کښې کېږي چې دلته بیا څنګه هلته اول تاج مو هلته چې لاړلې ډېر مو نه په یادېږي خو طبعن لږ خو به په یادېږي لږ په یادېږي په خفه به وي طبعن خفه وم ځکه چې هغه وخت کښې موږ نه پوهېږي چې په روزګار سره قم زیات دی شاید موږ داسې دې دغه ته ورسېږو مقام ته ورسېږو چې موږ کښې شي زده کړو دغه زده کړو لپاره دی ما هلته چې لاړو اوله کښې به م لږ خفه احساس کوو ځکه هر څوک نه وي وو
او اکثر فارسی کې صحبت مونږ ته فارسی نه راتلله دا لږ مشکله وه اما کله چې مونږ لږ پوه شو مونږ ته هر درسونه او هر څه لباسات شي مونږ ته مهیا وو بیا د هغې نه په ستاسو باندې انسان عادت کوي بس بیا مونږ عادت وکړو اوس د خپل کور نه شاید مونږ ته دا ځای ډېر خاطرې درسره پاتې شي د اولو خاطرې ډېرې دي ځکه اول چې مونږ رالو ما ته اول ډېر مشکل وه ځکه زه کمپرشات رالم نو واړه نلکان وو چې نکۍ یو ځای وې او ټولو فارسي خبرې کوو نو ما ته ډېر مشکل وه کله به مې چې هغو ته کتل ډېره به خفه کېدم ما چې زه به داسې ورځ به راشي زه به فارسي زده کړم خبرې به وکړم او څنګه هلکان او جنکۍ ټول یو ځای وي نو ستاسو داسې بیا خپلو مرزونو کښې چې کله لږ عادت شو نو اوس چې هغه وختونه را ته راځي بیا په یادېږي ډېر ډېر جالبه خاطرې او څومره څومره وخت پس کور ته ځي مثلا کله اختر شي یا رخصتیانې شي تا تعلیم نه یي مثلا رخصتیانو کښې ځکه زمونږ دپاره اسي کور ډېر ضروري کورسونه آمادګي کانکور راستې شوي نو دا هم تر لاسه ور نه کړم چې دې نه استفاده وکړو لاندې د کور ته نور لکه څنګه چې یادونه وکړه چې په لومړیو کښې مو اوبه خرڅولې وو نور داسې امکانات نه وو چې تاسو د کور دپاره یو څه تیار کړي وای اوس لکه څنګه چې وویلې چې مور او پلار پلار څه نه شي کولی مور دیقاني کوي دیقاني له لارې یو څه لاسته راوړي دغه دیقاني زمینې په هغه وخت کښې مساعد نه وي په هغه وخت کښې مساعد وي مګر مونږ په کونر کښې نه وو ځکه جنګونه وو البته هغه مور او پلار تړلی دي ځکه هغه وخت کښې مونږ نه پوهېږو چې په څه وجه باندې هغو پاکستان کښې وو اما مونږ هغه وخت کښې په کمپ کښې په کمپونو کښې وو نو دغه زمینې خو په بل وطن کښې دغه نه وي مهیا چې مونږ څه کار کړی وی مور هم بهر تللی وی که نه بس بیا چې کله مونږ افغانستان ته راغلو هلته بیا مونږ خپلې ځمکې نه لرو اما د بل ځای ځمکو باندې دیقاني کوو اوس چې کله داسې بهر وځي هغه ماشومان چې ګورې چې اوبه خرڅوي په سړکونو کښې هغه خپل حالت در ته په یادېږي هغه خاطرې او که نه واقعا ولې نه په یادېږي هغه خاطرې را په یادېږي مګر مونږ هم غواړو چې زه شخصا دغه غواړم دغه ارمان مې په زړه کښې دی چې مونږ هم یو ورځ دغه ځای ته ورسېږو چې دغه ماشومان دې سړکونو په غاړه کښې دې کوڅو کښې هغو څه وکړو هغو هم را وړو دغسې یو دغه جوړ کړو پرورګانې جوړې کړو چې هغو هم خپلې زندګي ته په ډېر په دغه طور باندې ادامه ورکړي او زمونږ په شان یو ځای ته ورسېږي دغه ډېر غټ تر ټولو خوشحاله ورځ دې کومه ورځ ټولو خوشحاله ورځ اول چې مکتب لاړم اول دویم صنف ښه وو چې کله ما دویم صنف ته لاړم فارسي مې زده کړه او کله چې ما امتحان ورکړو نو په هغه کښې اول نمره راغلم ډېره خوشحاله وم چې ژبه مې یاده کړه او نتیجه مې ډېره خوشحاله مخکې مې یادونه وکړه چې تاسو تقریبا په څلور یا پنځه ژبو پوهېږي څه مو دې اوس را ته قصه وکړي اول چې مونږ یعنې پښتو خو مې خپله مورنۍ ژبه ده او فارسي هم پرورګه او دا ډېرې البته مونږ صرف د دې پرورګه ده خاطر یاد کړي ځکه دغه پرورګه وه چې په مونږ باندې هر کورسونو ته ولېږلو هر ژبه کومې ژبې مثلا اوس زه فارسي خبرې کولی شم اردو هم کولی شم دغه انګلیسي خبرې هم کولی شم او پښتو خو راته یادېږي انګلیسي هم خبرې کوي اردو او فرانسي یا جرمني خو مې نورې ژبې دې هم نه نه دا مې یاد نه دي مګر اوس کوشش کوو چې په خپل آموزشي مرکز کښې ایټالوي کورس ول هغې ته ځم چې داسې نه شي چې یو وخت وایي په څو ګوندې دې سه بېخي یو بل شی جوړ شي هر څه مکس شي سره یو څه ورو حاجر اجانو زمونږ سره مکس خبرې کوو مونږ به حیران پاتې نه تر اوسه خو داسې نه ده شوی کوشش کوو هر څه به مشخص خبرې وکړو ته ژوند ته څومره لویه هیله دې سره د ژوند تر ټولو هیله دا ده چې زه اوس غواړم چې دغه شان چې لکه کوم مقام ته چې اندېشه فرید رسېدلې لکه هغه په مونږ باندې دومره زحمت وباسي که نه نو دا هم زما هیله چې زه م آینده کښې دغسې یو مقام ته ورسېږم چې زمونږ د وطن کوم هغه ماشومان چې دې لکه بې زمینه دي او مور او پلار نه لري او زمونږ په شان داسې دې دغه ژوند کوي لکه نه شي کولی چې خپل علم یاد کړي یا خپل ارزو ته ورسېږي هغه ماشومان ته دغسې یو ځای جوړ کړو چې هغو هم خپلې هیلې ته ورسېږي خویندې وروڼه دي مې په کور کښې کور کښې شته دی څومره دوه خویندې مې مشرانې دي او نور کشران دي هغوی څه کوي یو خور مې واده کړی دی او یو بس مکتب خلاص کړی دی فکر دې کوو چې ورځ به هاجره هم راشي لاړه شي ستونزو څخه چې اوبه دې خرڅولې په بل هېواد کښې په پردي هېواد کښې تا به نه هلته د ظلم به هم د خلکو د خوا نه کېږي دی که بالاخره هاجره راشي مکتب یو لسم صنف ته ورسېږي په څو ژبو خبرې وکړي هېڅ باور د چا نه کېږي واقعا چې زه چې خپل ځان ته فکر کوم ما ته ډېر مشکله وه هغه وخت کښې ما چې زه به هم داسې وخت ته ورسېږم چې ما صرف دومره هیله لرله چې زه فارسي یاده کړم مګر اوس شکر دی هغه دې ته رسېدلی یم چې
تقول عشان بص ده فل كلي طلع عشان الواد فل كلي تهيلة نلرم في هار ولايات طلع عشان مثلا هلمان شو قد نهاش هار ولايات طلع عشان انه دخلت استوزي تقول في جمع وكاولي عشان كده عوض كنزي محلقة موثنة بس ده ما عمي يا كلا شو دي زي فرصتي زي التكور ده طبعا شيء نغا قومية ونور خلق هم راتو ديجي وستنبلتو هم حتما دابي تخلقوا راوية سنگل تفرال وقت زكي طلع كور طلع لشم طول خلق زمان تزدن دفار رازي زمان كور طلع زي او زد دير خوشالي غم طلع كي اغوف جمع كي نما نو زد دير خوشال زان احساس كوم او دير خوشالي غم زيان في شكر دي زهم دي داغات رسي دلم چه دمرا خلق زمان كور طلع دي او زمان دم كي زمان پختنا كي زكي كشي پزره كي لرم كولي شم چه خل دفع بور دوارا غو تورا سوما زيادتا كي دي بیکاری پو وقتی کل چدل تو اشتار رسی درس وقتا نی دلته خو مونږ اکثر اوس خو د جمعې رخصتیانې دي مکتب ته نه ځو او رخصتیانې دپاره مې مونږ ته کورسونه دي مونږ چې سهار لاړ شو مثلا اته بجې زمونږ کورسونه نهه بجې کورسونه شروع کېږي یولسو پورې هلته سنس کې بیا د هغې نه چې را ووځو بیا راځو ډوډۍ خورو کور ته بیا لاړ شو نو شپږ بجې پنځه بجې بېرته کور ته راځو کور ته چې را شو نو بس هلته یا تلویزیون ګورو یا بس خپلې کارخانې ګانې وکړو خوشحاله خوشاله راځي ډېره زیاته ژوند ډېره زیاته خوشحاله یم خدای پاک دې همدغسې تل خوشحاله لره او په دې هیله باندې چې یو ورځ خپلو ارزوګانو ته ورسېږي او هغه څه یې شپزله کړي یا انشاءالله ته ډېره هدف پورې رسېدلې یم ده او واقعیا چې ستاسو خوشحالي زموږ خوشحالي ده ستا په خوشحالۍ سره زه یو نوي روحیه به ورسره وګورم خپله ستاسو په راتګ سره او خدای دې تل تاسو خوشحاله لري خصوصا دغه خپرونه تل ستاسو په خدمت کښې ده کولی شي د زړه خبرې دي د زړه غږ د خپلو کورنۍ د خپل هېواد والته تل ورسوي پیغام ته لرې مهرباني بس نور پیغام لرم او صرف دا وایم چې وایم یعنې زه اوس په پایندۀ کښې ټیم منم چې داسې صحیح په دغسې کار کوم نو زه هم دا غواړم چې پایندۍ کښې مثلا وکولی شم چې خپلو وطندارانو ته مثلا خپل کلي ته نه یوازې خپل کلي ته نورو ځایونو ته لاړ شم او خپلو وطندارانو ته خپل خدمت وکړم او څه چې زما د لاس کېږي هغو ته ورسوم او زه یو ډېره مننه کوم د افریقو پایندۍ چې مونږ یې ډېر ځل ته رارسولي او خاص توګه باندې همیشه په دې چې هغه په مونږ باندې ډېر زحمتونه وباسل ډېره مننه کوم دا چې زموږ بلنه چې مونږ راغلی سدي ته په فارم کښې ورتن کړو تاسو نه هم ډېره مننه چې زه هم د دې قابل وګڼلم چې دلته م راوبللم او تاسو سره خبرې وکړم ډېره خوندی مننه او قدرمند دوستانو تر دمې وروسته د خپرونې قدرمند مېلمه هم را رسېدلی چې ورسره خبرې ولرو